موږ ډېر کله VPN کاروو خو آیا په دې اړه مو کله فکر کړی چې دا په حقیقت کې دی څه؟ موږ ته یې تاوان څومره دی او څومره ترې ګټه شو کولی؟ نو که غواړئ د VPN باره کې پوره مکمل معلومات ترلاسه کړئ دا ویډیو تر پایه وګورئ. د ویډیو تر پایه به تاسو ته دا معلومه شي چې VPN څه شی دی او ولې موږ استفاده کوو. د ویډیو په دویمه برخه کې به تاسو ته دا معلومه شي چې د مفته او د پیسو والا هغه چې پیسې پرې ورکوو فرق څه دی. او د ویډیو په دریمه برخه کې به تاسو ته دا هم معلومه شي چې آیا په افغانستان او پاکستان کې کوم VPN ښه دی او له کومو VPN استفاده وکړو. د ویډیو په څلورمه برخه کې به درته په دې خبرې وکړم چې آیا موږ کولی شو د فیسبوک یا ټیک ټاک یا یوټیوب د مونټایزیشن لپاره له VPN استفاده وکړو. او د ویډیو په پنځمه برخه کې بیا په دې غږیږو چې څنګه یې د خطرونو او خنډونو پر وړاندې ځان محفوظ وساتو. نو ویډیو تر پایه وګورئ دا هر څه به درته په ډېرو ساده مثالونو بالکل روښانه شي. د ویډیو په اوله برخه کې په دې غږیږو چې VPN څه شی دی، یعنی VPN Virtual Private Network. که ډېرې درته ساده کړم لکه چې تاسو ته بیخي روښانه شي وایي په قاچاقي لارو بهر ملکونو ته لاړه. دا قاچاقي لارې مطلب دا چې د خلکو د مخ نه پناه، یعنی هغه پټې لارې چې ته پرې خپل هدف ته ځان شي رسولی دته VPN وایي. یا په اصطلاح انټرنیټ خپل نمبر لري، لکه ستا د موبایل نمبر. که ستا د موبایل نمبر د چا سره بلاک شي ته ورته بیا کال نشي کولی. خو که ته د خپل نمبر سره داسې کار وکړي چې دا نمبر دی هماغه نمبر وي خو بل نمبر ترې جوړ کړي بیا ته کولی شي هماغه کس ته کال وکړي. دا VPN دی. نو په دې حالت چې په VPN هم سر خلاص شوی چې دا اصلا دی څه مطلب یو پټه لاره ځان ته پیدا کول هدف ته رسېدل دا VPN دی. صحیح ده؟ دا چې ولې موږ کاروو اصلا د ډېر وجوهات دي. په نوره نړۍ کې خلک د خپل ځان د خوندیتابه لپاره لکه بینکینګ شو یا فاینانس خپل هغه کوم مالي شیان چې دي یا د هیکرانو نه، خو ډېر کله یوټیوبران او هغه کوم غټ خلک چې دي هغې د ده لپاره کاروي چې څوک پرې اټیک یا په ډیټا یا په یا کوم معلومات چې ورسره وي هغه ترې لیک نه شي یا ورله څوک هیک نه کړي. دا اصلا دغه غټ بینکونه او غټې کومې کمپنیانې چې دي دوی پرې ډېر فوکس کوي. خو په افغانستان کې موږ او تاسې صرف د ده لپاره کاروو چې څنګه پرې ټیک ټاک ته لاسرسی وکړو، څنګه پرې فیسبوک استفاده وکړو، همدغسې نور کوم ویب سایټونه چې دي چې د دولت د خوا نه بلاک شوي دي هغه ته پرې لاسرسی وکړو. اوس به راشو د ویډیو دویمې برخې ته چې فري VPN څه شی دی، ولې فري دي او پیډ څه شی دي. صحیح ده؟ اول به راشو فري ته بیا راشو. فري تر ټولو غټ نقصان یې دا دی چې د دې خطر ډېر زیات دی چې ستا د ډیټا شاید لیک شي یا هغه فري کوم VPN چې دي دی کولی شي ستا د معلومات په نورو کمپنیو خرڅ کړي. دا ډیټا نن سبا د نړۍ تر ټولو مهم او پاورفل کوم څیز چې دی ډیټا ده چې په نورو کمپنیو خرڅېږي هغه بیا تا ته اعلانات درلیږي. نو د VPN کله چې فري باید له تاسو نه دغه استفاده کوي، اعلانات پرې راځي، سلو وي او ډېر امکان لري چې مطلب خلک ته هیک هم کړي. یعنې په دې کې بیا بعضې کمپنیانې چې په هغه اساسي ډول جوړ هم نه وي هغه کولی شي ستا مکمل سیستم هیک کړي، عکسونه درله پټولی شي یا درته مطلب هغه پاسورډونه چې ستا په موبایل کې چې دي ټول درنه هیک کولی شي. نو په دې خاطر باندې موږ ته یې فري یعنې مفت راکوي. بیا په پیډ ورژن کې بیا دا کیسې نشته دی. په پیډ کې ته پیسې ورکړې نو دی باید ستا د هر څه خیال وساتي، ستا د ډیټا خیال باید وساتي، باید تیز وي، اعلانات باید تا ته رانده شي. دغه موږ سره فري او پیډ ورژن د VPN لپاره. د ویډیو په دریمه برخه کې به راشو چې په نړۍ کې یا په افغانستان او پاکستان کې تر ټولو ښه VPN کومې وي دي. نو دلته اوس دوه قسمه VPN موږ سره دي. یو پیډ ورژن دی، مطلب دا چې پیسې باید ورته ورکړو، او بل چې دي مفته دي. صحیح ده؟ په پیډ ورژن کې به زه تاسو ته 3 مثال درکړم. 3 VPN چې تر ټولو ښې VPN دي. په اول سره کې موږ سره NordVPN دی. نورد زه خپله هم کوم او بهترین VPN دی. ډبل پروټیکشن لري. ډبل پروټیکشن دا چې مطلب یو بل لیر ورته ورکړی دی چې تا د خلکو یا د غلو یا د هیکرانو نه سیف ساتي. په دویمه برخه کې موږ سره بیا ExpressVPN دی. د ده خوبایي دا ده چې په بعضې ځایانو کې نور یا نورې VPN چې کار نه کوي نو دا بیا بهترین کار کوي. لږ قیمته هم دی خو د ده نه چې بیا تر ټولو سټرانګ چې دی نور دی. په دریمه برخه کې موږ سره بیا Surfshark VPN دی. دا یې تر ټولو ارزانه دی
او تر ټولو ښه کار هم کوي. ته کولی شي انلیمیټډ ډیوایسز مطلب موبایل کمپیوټر هر څونه ملګري چې کولی شي د دنه مکمل استفاده وکړي. تر ټولو ارزان چې دی Surfshark VPN دی. د $2 نه واخله تر $3 پورې ته کولی شي دغه VPN ځان ته پیدا کړي او مختلف ځایونو کې د مختلفو ملګرو سره ته استفاده وکړي. دغه موږ سره 3 پیډ ورژن اوس به راشو فری ته بیا چې تر ټولو ښه په فری کې کوم یو دی. په اول سر کې موږ سره چې فری چې دی پروتون دی، مطلب یو څه اندازه د نورو VPN نه لږ محفوظه دی. اعلانات هم پرې زیات نه راځي، خو مشکل دا دی چې یو څو سرور مطلب لیمیټډ دی، ته نشي کولی چې هر ملک ستا زړه وغواړي ورسره کنیکټ شي. په دویم قدم کې بیا موږ سره Windscribe دی. Windscribe بیا ته کولی شي ډېرو سرورو ته لاسرسی ولري، مطلب ډېرو ملکونو ته لاسرسی ولري، خو مشکل یې دا دی چې 10 GB ډاټا درکوي او دا کېدلی شي ډېر زر ختم شي. په دریم قدم کې بیا موږ سره SaferVPN دی، مطلب دا د ایمرجنسي لپاره خلک ډېر کاروي چې کله نور VPN کار نه کوي نو له ده نه بیا بهترینه استفاده شي کولی. خو د ویډیو په څلورمه برخه کې به راشو چې آیا کولی شو د مونټایزیشن لپاره د فیسبوک یا ټیک ټاک یا یوټیوب مونټایزیشن لپاره د VPN نه استفاده وکړو. نو که لنډ جواب یې درته ووایم، VPN د ده لپاره نه دی چې ته مطلب د خپلې فایدې یا د داسې غټو کمپنیانو د دوکه کولو لپاره ترې استفاده وکړي. صحیح ده چې مطلب ته کولی شي د یو داسې ادرس چې هغه ستا په ملک کې بند وي د بل طرفه ورته راشي VPN کنیکټ کړي او هغه معلوماتو ته لاسرسی ولري، خو ته دا نشي کولی چې د فیسبوک یا د یوټیوب یا ټیک ټاک غوندې کمپنیانې ته په ده باندې دوکه کړي. ته کولی شي مطلب که کله ستا اکاونټ مونټایز دی او یو څه وخت لپاره ترې استفاده وکړي، صحیح ده، خو که ته غواړې چې خپل د فیسبوک یا ټیک ټاک پیج مونټایز کړي نو داسې نه کېږي چې ته یې په افغانستان کې لوکیشن دی د امریکا ورکړی او دغه شان ته. صحیح ده که چېرته بهر څوک او دلته ترې استفاده وکړي نو دا شاید یو څه فایده وکړي، خو که ته صرف او صرف دلته پروت یې چې نه زه په افغانستان کې یم او زما لوکیشن دی د مطلب د امریکا یا د اروپا دی او زه به VPN کاروم نو د دې شان نه خاطرجه به اوسېږه، ځکه فیسبوک او ټیک ټاک او دا وړې کمپنۍ نه دي چې ته په دې شانو دوکه کړي. ښه دغه و موږ سره د VPN باره کې معلومات. اوس په پنځمه برخه کې راځو که چېرته موږ فري VPN کاروو نو څنګه ځان محفوظه وساتو چې زموږ ډیټا سیف پاتې شي، زموږ عکسونه یا کوم پاسورډ چې موږ سره دي دا ټول باید سیف پاتې شي. په اول سر کې باید کوشش ونه کړو چې د ګوګل نه داسې VPN ډاونلوډ کړو لکه تاسو په د فیسبوک او په ټیک ټاک او په دې ځایونو کې ډېر کتلي. زموږ د کوزي پښتونخوا ورونه په دې شیانو کې ډېر فعال دي چې ټکن APK او APK لر دی APK بر دی، دغه چې دي انسیکیور ویب سایټونه دي، مطلب محفوظ نه دي. کوشش مو کوئ بیا د VPN غوندې مهم اپلیکیشنونه د هماغه ځای نه مه ډاونلوډ کوئ، ځکه هغه ستاسې کومه ډاټا چې د هغه ته مکمل لاسرسی شي لرل. کوشش وکړئ هغه VPN چې خپل ویب سایټ لري، لکه دا ما چې درته د 3 دانې یاد کړه ProtonVPN دی، Windscribe دی او بیا SaferVPN دی. صحیح ده، د دغه دریو نه استفاده وکړئ. که چېرته بیا نور په کار ماته وایي زه به درته مکمل معلومات پیدا کړم، خو ناق VPN چې مطلب هر سړی درته هغه کوي چې راشي دا وکاروه او د دې ځای نه ډاونلوډ کړه هغه ځای نه ډاونلوډ کړه. که غواړئ خپله ډاټا خوندي وساتئ نو دا کار مه کوئ. نو دغه و موږ سره د VPN باره کې معلومات. یو ځل به درته یو ریویو بله وکړم، تر ټولو بهترین VPN چې دی نورډ دی، لږ قیمته دی، خو په پاکستان او په افغانستان کې استی زما سجیشن به درته دی چې د Surfshark VPN نه استفاده وکړئ. ارزانه هم دی او ښه کوالټی هم لري. بل دا چې VPN مطلب د غټو کمپنیو یا د یوټیوب یا د فیسبوک د ټیک ټاک د دوکه کولو لپاره مه استعمالوئ، ځکه خدای نخواسته که په اکاونټ هم په خطر کې واچول شو نو بیا د ده جوړېدل ډېر سخت دي. تاسې به ډېره خواري کړي، خو که یو ریسټرکشن فیسبوک د خوا نه درغلی یو کال وخت نیسي، هر څه نه بیا درته زړه تور کړی. نو VPN وکاروئ، د خپل ځان د حفاظت لپاره وکاروئ، نه دا چې نورو ته پرې دوکه ورکوئ. نو دغه موږ سره د VPN باره کې معلومات. که چېرته کومه غوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې وکړئ. کومه ویډیو خوښه شوي یا معلومات درته ګټور معلوم شوي وي نو د نورو ښایسته معلوماتو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازه غواړم. د الله په امان.